السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ہو گرانو پختنو دی نیو ویڈیو سره یو ځل بیا تاسو په درون خدمت کې حاضر یم. نن مې د یو فلمونو په حواله یو نوی اپیسوډ آغاز کړی دی چې هغه ډیر زیات بهترین انداز لري او یو بهترین سوچ سره دغه شروعات من کوو. ډیر کتونکو نه به رای همولو د کامنټس په ذریعه. نن با خبر د فلمونو په حواله کو، خاص کر دا غا فلم په حواله به فرسٹ اپیسوډ کو. فیو نوم چې دوه فلمونه، یو فلم خاص کر زول دور کې د بدر منیر وی، یا دې دور کې دارباز خان یا شاید یا عجب ګل یا جهانگیر د هر یو کسی، هغه دواړه فلمونه به موږ راوړو تاسو ته به تر وړاندې کوو. ولې چې د بدر منیر آل فلمونه یوټیوب کې موجود دی، ریلیز دی، سبا کې لا نه دی ریلیز خو چې کم ریلیز دی موږ به هغې باندې خبره کوو. دو فلمونه می راوړي ستاسو دپاره په فرسٹ اپیسوډ کې. کمنټس کې بلا تاسو جواب راکوئ چې یاره د بدر منیر مرحوم او د اسف خان د فلم سټوري مزیداره ده، او که نه اوس چې کوم بل فلم دی د هغې سټوري مزیداره ده، هغه به په کمنټس کې تاسو جواب راکوئ. ویډیو لازمي ده پوره وګورئ. چینل چا نه سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ، او د ګنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نیو ویډیو تاسو ته وخت په وخت میلاویږي. خلاصو مزید خپل ټاپک مخ وړاندې بوزو. زمونږ دا کوشش هم په دې لګولی چې فلم او ډرامه او فلم اینڈ فلم فلم اینڈ ډرامه موږ سټارټ کړې ده. په هغه کې هغه اپیسوډ هم کتونکو ګوري، خو چې په یو نوم دوه فلمونه، یو زوړ دور کې یا په نوي دور کې، خو چې سیم نوم یې، نو په هغې باندې به موږ ویډیو ستاسو سره کوو. دوه فلمونه مې راوړي چې ډېر زیات بهترین او په ډېر زیات خانداز سره ډېرو کتونکو به زموږ نه غوښتنه کوله، او دغه یو کوشش دی زمونږ چې په نوي انداز کې موږ یو نوی ویډیو د کتونکو سره شریک کړو. د جشن فلم په حواله به خبره کوو. یو جشن فلم دی دارباز خان او د جهانگیر خان چې د شاید عثمان په ډایرکشن کې شوی دی. بل جشن فلم دی د بدر منیر مرحوم او نور ډېر زیات بلا کاس سره هغه فلم چې حامد خان د دغه فلم ډایرکشن کړی دی، او اسسټنټ ډایرکشن یې راجولی شاه دی. دا دواړه فلمونه نه دواړو سیم نوم جشن، دواړه اویلیبل دي په یوټیوب کې موجود دي، او ډېر به داسې فلمونه به پکې موږ ته مخې ته راځي چې رشاید یا دارباز یا غلا نه یې ریلیز، او څه به داسې راځي چې هغه به ریلیز وي، نو موږ به کوشش کوو چې په هغه باندې ستاسو سره ویډیو وکړو. جشن د شاید عثمان په ډایرکشن کې، او جشن د حامد خان په ډایرکشن کې، د زوړ دور فلم او د نوي دور فلم څه پراخ لري، څه سټوري لري، د کم سټوري مزیداره ده، د کم سټوري مضبوطه ده، هغه به راسه تاسو په کمنټس کې خپله رایه شریکوئ. ولې چې زوړ دور کې خو لازمي داره چې کیمرې خړې وي، صفایي به نه وه ډېره، بلیک اینڈ وائٹ دور و بے رنگین دور شو. په دې دور کې کیمرې میں ڈی ڈی سٹورین هم جوړیږي، هر څه جوړیږي، خو چونکه د زړو فلمونو سټوري او د نوي فلم سټوري دا به موږ خاص کر د کتونکو سره شریکو. چای دا جشن سټوري مزیدار ده د بدر دی، او کور دې سټوري مزیدار ده د ارباز خان دی. دواړه فلمونه اویلیبل دي، دواړه ډېر زیات ټاپ ډایرکټران دي، حامد خان او شاید عثمان. آیا د کم سټوري ښه ده، د کم سټوري مزیدار ده؟ دا کوشش موږ په دې کوو چې نوي فلمونه جوړیږي. آیا د زړو فلمونو په شان سټوري نه د هغه فلمونو ولې نه، چې یو هو ها ها او درز او غپ په هغه فلمونو کې سی وای؟ نو په دې وجه موږ دا هسټري آف پښتو فلم پکې ان فلم اینڈ فلم دا سټارټ کو. نو دا هم کتونکي نه به رایه لو چې یاره دین نور اپیسوډ موږ د کتونکو سره شیر کو. ولې چې د بدر منیر د اسف خان د نعمت سرحدلي په دور کې داسې فلمونه شوي دي چې په اوسني دور کې هغه نومونه دي، خو په سټورینو کې لږ چینجنګ دی. کمنټس پر کوئ چې یا د کم سټوري ښه ده. امید در جوړو ستاسو خوښ شي. اسمان راکړئ اجازه. تلوي الله فامان.